جی قدر مول کتن کو ز نعمت شاپنگ مال سره خوا کې ما او زنن تاسو ته خیمه چې نعمت شاپنگ مال کې تاسو ته کم کم ورایټیانی او کم کم سیزنا ملاویږي راځي زمون سره شي منورو د کپړو نو مشهور کو او په کپړو کې چې کم کوالټي کم معیار د دې سره وین او دا نعمت پای په موږ ته د کپړو کوالټي د هغه قیمت متوخې جن نعمت به شروع کوي حاجی تاسو ته د کپړې ورایټي نه موږ خو یو راځه صحیح دا ورایټي تاسو ګورئ دا نه ورایټي دا سلام پورے شال لے ورسرا او دی کپڑے کم قسم کپڑا دا پیچ کمکم وہی پیچ کمکم کپڑا دا او سلام پورے شال لے ورسرا عام رکھتا مکرہ دے منگا چار ساڑھے چار ہزار روپے دے منگا صحیح ہے نیمی نوال تو بدا میرے بھی کی فی سوٹ پا اٹھائی سو روپے منگا فی سوٹ اٹھائی سو روپے منگا دا دبل یو خبرین تے ہاں سو گو رہی صحیح بہترین ہاں جب دس نمبر کیو ہاں دیتا سنوں وے دا پیچ دنک دے پیچ دنک نو میرے او دا دا چھ کم دینو یو نے وے سیز دا استین ہاں دستونے ہاں اور دا شلوار ہاں دستونے شلوار دوپٹا هر څه تاسو ویلې شي دا ډېر چې کې دې د رګي فیروزه شال ها دا فیروزه شال بهترین شال صحیح دا اوس په لمر سره راغلی دي دا فیزا وي فیزا ها دا مې ډېر بهترینه کوالټي ده صحیح دا ورته دوه صحیح دا د دې ماډل دی او دا تاسو کته شي سیمپل او ښه کوالټي کې دا تاسو ته بیا دي دلته جی نعمت صاحب دا جی تاسو ګورئ دا دې پرنٹ دی ها دا پرنٹ دا پرنٹ شو دا بیک ها دا بیک شو ها دا استین دا لستونی فاویا صحیح دا استین لستونی صحیح دا او شلوار جن دا ساده ها دا جی واٹر شال دا دے ہاں دا نوی ڈیزائن نے کسا دا جی پ واٹر شال کی نوی ڈیزائن نے لے فضا والے لوگ برانڈ ہے مشہور فضا والا نوی برانڈ ہے اور مشہور برانڈ ہے دا واٹر شال لے او ددی ریٹ وسوی جی ددی ہو ان جی 5000 روپے ریٹ نو چلو ہاں پورا سوٹ او جی ہاں او د منوال دا پارا بدا انشاءاللہ بالخصوص پر ڈسکاؤنٹ کے ملے گی 3500 روپے ہاں او جی ہاں ماشوم دا غلا غرا کدا کاغذ راشه جی دا د فیزا سوټ ته کم چې تاسو دوی ریټ وی 5000 روپے عام ریټ وی تاسو ته په دا کې ملاوي کی په یعنی په 3500 روپے کې تاسو ته ملاوي کی او دا سه قسمه دا سه شو بل یو دی دا سیمپل دی ماډل دی تاسو پته شي او ډیر خپل لباس ته او پتا سو اخلي نو د نعمت شاه دکاندار اتلی شي سر جی یو ڈیزائن بن لے راغ لے دیتا سو شو کمی نوار دا ہاں آو جی آو نوی ڈیزائن دے آو جی نوی ڈیزائن دے دیدی بے بات اسٹا نمانگا کوالٹی کی خبر دو خیو ہاں آو جی صحیح دا جی تا سچکے دا یو نوی ڈیزائن دے یو پرنٹ بیگ ہاں دی سر دا سواتے شال دے سواتے شال جی تے سواتے شال وائی صحیح دا سواتے شال ہاں ہاں دا چم کہ میں سڑے نہیں کھڑا بیٹھا کہیں او ابو تو پکاری نو ابو تو دے ریٹ سو دے جی تو ریٹ خبر تے دے ام 3500 روپے دے خصوصی پدی بنے منگا ڈسکاؤنٹ لگو لے دا بھرے گی 2600 روپے بنے 2600 روپے بنے مدد اس تلے کہ مینوالو دا خکل خیستا سوٹ تے تا سو گرے اور ڈیر مزیدار تے نئے راغلے نئے ڈیزائن کیتے دې لپاره تاسو دې دکاندار سره رابطه کولای شئ
جی دا چې کوم ماډل مخامخ پرتی دي نو دې کې تاسو موږ ته کافی سیزن او خو نور هم که څه سیزن وي نو تاسو نعمت صاحب تاسو موږ ته وښایئ چې مینهوالي وګورئ تاسو ستاسو د کسټمر ګاهک صحیح مینهوالو د نعمت شاپنګ سینټر کې به تاسو ته چې کوم نوي ډیزاینر دي هغه به اوس تاسو ته موږ ښیو او راځئ زموږ سره شي نعمت بھائی تاسو په نوي ډیزاینونو کې چې کوم کوالټیانه راولي هغه زموږ د ملګرو سره مینهوالو سره شیر کړئ جی دا مې مینهوالو لپاره بهترین کوالټي رول په قدر کې قدر کې دا نوې کوالټي راغلې ده او بهترین کوالټي دا څنګه تاسو کوم څه سره جی دا قدر دی بهترین کوالټي دا پرنٹ بیک پر تاسو کوم چکو دا بیک دی او دای استین لستونه دی صحیح دای لستونه دی او دا پرنٹ دی دا فرنٹ ہاف صحیح شو اجی دای دوپٹہ دا دتا شو کتو ہا دا دوپٹہ دا تا شنور ورائٹی دیو کتا دی خپل پرائس تے 2899 روپے دبر مینوال اجی دبر مینوال دا پارا ملاوی گی 2200 روپے بنے 2200 روپے بنے فری ڈسکاؤنٹ صحیح ہے یہ سر یہ کوالٹی بلم دا دیر ہو ہاں سر ہم کو شو کو جی جی میں سر بلا کو رہے کہ اللہ ہاں جی دادا دم فرینڈ قدر دے ہاں او دے دے ام خپل پرائس 6150 روپے رہے ہاں 10 روپے پسو دا بہ منوال دے میرا وی گی صرف او صرف 3600 روپے 3600 روپے دا سوٹ بتا سن ملا وی گی او سیل دے بجارے تے ملا وی گی ہاں بہترین جی تاسو وکتو جی دا میرے دی سارا شلوار اور دای دوپٹا دبا مینوالو تا خو په ګارانټي سره زور کو چې دا کلر نه ورځي کلر بنه خراب وي په ګارانټي سره ودا تا سره راکې چې دا کلر نه ورځي صحیح کلر بم نه ورځي او بل بور بور بم نه کې دا په بهترین ډیزاین دی ها او په ګارانټي سره ملويږي صحیح شو ٹھیک شو ډیر مننه